چې چن چن وړه وړه در پسې در شم، که په اوږد خوب اوده در پسې در شم، د بالخ لاندې د زخرو ګولۍ ساتم، خوبه ته راځې که زه در پسې در شم، ورک نظر او ماتې خپې په یو ځای ناست یم، خدای دې غرق کنه. دا د ارن ځای دی بیا سره نه هېږي، کته را کوش او برا وخیجه. دا خو شاته لاړ شه، شاته لاړ شه، لري لاړ شه. دغه ځنه ویډیو شاته کې شاته دا وښه پدې شي نه زو داسې ته وګورې چې پدې شي ودا هغه بل اړ شي دا کې وړي پخا پدې زه خو دغه نه کوم. کسواته دا قشا ډېر خذبین کرسی دی. ها دا هغې طرفه را روان وو، نو هغه ورله لیټونه ورکړه چې لار تنګه ده، بس مه راځه. یو لس کلن ماشوم د روډ په غاړه لاس کې لیدکی ولاړ، غربت په غاړه وخته ماښام ورنږدې ورغلم. زه ورنږدې شوم، ما پوښتنه وکړه، ماشوم خبره غرېونیولې وکړه، ویلې لیدکی واخله، دا بل څه واخله، په کم قیمت واخله، خو ما نه واخله. ویلې نه پلار لرم نه کور لرمه، زه کور کې هغه کونډه مور لرمه، زوړکی ورور او کوچنی خور لرمه، خو هم د کلي خوا پیغور لرمه. سترګې د اوښکو نه راډکې شولې، څه په نازړه انداز داسې وایي، زما د پلار ارمان افسر به جوړ شي، زما د کور ښاغلی نر به جوړ شي، تیارې به ورکې شي، رڼا به را وړې، ته به مثال لکه د نور جوړ شي. پلار چې مې لاړ، ما نه قدم مات شو، د لوبو وختو په ما غم مات شو. پلار به مې دا یوه خبره کړله چې ښه را لوی شي، غټ افسر جوړ شي، زما ویران کنډر ته ور جوړ شي. خو ارمانونو ارماني وړلو، خو ارمانونو ارماني وړلو، دغه یو داغې په زړګي وړلو، غربت مې پلار هېر کړو، دنیا هېر کړه، روټۍ هر وخت مونږ په ژړا تېره کړه، زمونږ اوښکې په امې سیرې ګریوان، زندګي خلکو په خندا تېره کړه. ای دلته خو خلک رانده زوړ نه مړه دي، دلته تپوس ته یو غریب نه کېږي، دلته تپوس ته یو بچی نه کېږي، چې دا لاچار بچی د روډ په غاړه لاس کې ټوکرۍ نیولې مور دپاره، دی به سبا د رنګونو لاندې رزق به ګوري، څو مینونو لاندې سی به ولې په تا کې سخاوت نشته، تا کې غریب سړي عزت نشته. خدای دې پیرون په شانتې غر کړه سی به چې در کې تپوس صلاحیت نشته، خدای دې پیرون په شانتې غر کړه سی به چې در کې تپوس صلاحیت نشته. ته خو به خېټه د آرام وړکۍ یتیم بچي ته سهولت نشته، او نادان که وایي نو رښتیا به وایي، دې کې تفسیر ته ضرورت نشته. کم ځای آئے حالکہ بھی ہی جنت تے ہا یہاں کا جنت تاس دار شاہ تہ ہندا زر زر وہ کہ کنے شمن وزگار شمڑا ہا حضرت تصویران نے پورا کی گی شابا ہا شابا در کی گا مکم نہ گلے اس اس تے تلاش ہے داو زے می اس تے سٹاک جمع کائی دے نہ وقت شو کنه نه خدای مسلمان نه نه لا بابا جی شپیا تو پر پروگرام دی ساری سے بل پکرا وسو ها